محمد عارف ڈپٹی ڈائریکٹر آف ریچ مونږ راغلی یو وی ٹریولنگ سیمینار کم چې 8th اتم وی ٹریولنگ سیمینار دی او مونږ خیبر پختونخوا وی ٹریل ٹرائلز 9th 2020 دی سلسله کې مونږ بنو ریسرچ سټیشن ایکسپریمنٹل فیلڈس کې دی وخت موجود یو مونږ سره بیزی دا اگرانی ایکسپرٹس چې کوم دی فیلڈ کې موجود دی هغه یې ناصر راشد دی حوالے سره تپوس وکړو چې په فیلڈ کنڈیشن کې څه ایکسپریمنٹس روان دي او دی ابزرویشنز او ریزلټس دی حوالے سره رسیدي السلام علیکم سر جی وعلیکم السلام ډیر مننه ستاسو د وخت پر اخول مونږ ته تاسو انټروډکشن سر خپل پلیز ما مین الله نماده جی سینیئر ریسرچ افیسر اگریکلچر ریسرچ سټیشن دلته مونږ چې کوم سیډ مونږ اپلیکیشن کړی دی جی دا ودان ورایټی دی تھری بیسک کلاس ته تر سبا اکسی سیارای تر سبا ته مونږ راوړو دا په 9 acres باندې دی او یې نه علاوه مونږ سره دلته 9 experiments دی په ویټ کرا باندې مختلف اسپیکټس باندې دی لکه کلایمیټ چینج سینریو سره هم سر دا ڈیٹ آف سوئنگ ٹرائلز دی این علاوہ کیپٹ ڈرے ٹرائل منگ سرا کیپٹ وال دی کیپٹ نارمل کیپٹ رین پیڈ اور کیپٹ لیٹ این علاوہ منگ پل لگا کم نرسریز دی این ارسینا چرا گلے دی دا ہم دلتا مینٹین کو وہ سرا سرا منگ دا چھ کم ورائٹی ڈیولپمنٹ تک کم سٹیجز دی لکا پریلیمنری ٹرائل ایڈوانس ہل ٹرائل مائکرو پلاٹ ہل ٹرائل دا ہم دلتا کے لگا دے جی دلتا کے سودا سے بیلٹس شتا دی لکه مونږ سره دا ډومیل سایډ دی هلته کې رینټ فیډ ایریاز دي نو مونږ اته هم توجه ورکو په داسې حالته کې سکوپ ډېر زیات دی دا ایلډ بوسټ اپ کولې لکه هلته چې کوم دی ورایټي لګای اے ډېر کم ایلډ راځي هلته کې نو مونږ کوشش وی چې دلته کې داسې ورایټیا نه راو بسو ډیولپ کو چې هغه چا کوم دی هغه دی اس په کمپیر ټو دیٹ هغه لګ ایلډ ډېر سی وای او هغه مطلب په ډراوټ ټالرنٹ وی ڈیزیز ریزیسټنٹ وی نو دی ورایټی نه باندې کار کوم مونږ سر تاسو فل ایکسپیرینس کې دل تک کوم ورایټیز ډیولپ کیږي یا الریډی ډیولپ ورایټیز کوم چې تاسو ریکمند کوئ دی زون د کلایمیټ چینج حوالے سره س ډیزیز ریزیسټنس یا د ډیزیز انسیډنس مختلف ورایټی تاسو په ایکسپیرینس سره ابزرو کړی دي یا د کیپټ پر ٹرائل کې تاسو دا سو کتل چې لګیدې ټمپریچر چینج سره یا شفټ اف رین فال سره س ډیزیز سسپټیبিলিটি سی ورشي د ایگزیستینګ ورایټیز حوالے سره دلته کې زمونږ پروش کال دلته کې درې ورایټیز لګولې سیډ ماټیفیکیشن لپاره یک ودان خایستا پر سبق 2013 نو لږ معمولې غونډه پروش کال چې کوم هغه حالات وړ زیات فیوربل کنډوسیو دي راست لپاره نو په دغه خایستا باندې او په پر سبق معمولې غونډه ټچ راغله ودان ډیر زیات ریزیسټ کوله نه دا راست پر ډیر ریزیسټ نو موږ د کال وړه تقریبا میکسیمم فیلډ باندې ودان لګولې دا چې فارمر ډیمانډ هم زیاتو د راستم ریزیسټنت ته ډیر پوتنشل هم ډیر خړې نو د وژن موږ د زل په میکسیمم فیلډ باندې ودان او په کوم چې ډیزیز راغله سر ټالرنٹ لیول ته بالکل جی ټالرنٹ خو مطلب ټچ پر اغلی نو موږ وجدا سنه موږ فارمر ته ریکمند کوو بیا دلته کې حالات هغه نو بیا دی لګرا کمپلینٹ وچ تا سو مونږ ته سره ورایټی دا دا فیلډ پر بیس او ډیټا پر بیس باندې ریکمنډیشن فارمر ته ورکوي یو صرف هغه ورایټی یا فردر ملټی پلی کوي کوم چې دوی کلایمیټ چینج سیناریو کې بیسټ اډاپټډ او بیسټ یوز د ورکولو والا ورایټی بالکل ثانک یو سر جی تاسو د وخت او ان شاء الله موږ درو تاسو د ځکه شان دې ریسرچ سیستم خدمت د اکار جاری ساتي او زمونږ د ریسرچ سیستم چې کوم دی رائټ ورایټی فور رائټ لوکیشن باندې ټول ٹرائلز مکه ورایټی سلیکټ فول ملټی پلی فول کم چې الریډی سکرینډ اؤټ دی زونز لپاره بیسټ نو په دې ایجنډا باندې په دې لائن باندې موږ روان یو دا کې فټ او وی ټیل سیمینار هم دې د پاره دی چې موږ اون فیلډ ابزرو کوو د ایکسپرټس اون فیلډ ریئل ټایم چې د ریکمنډ انفارمیشن دی اته موږ داس پلاس کول ډیر مهرباني